Hello and welcome back to Sajad's Learning Academy. Last lecture we have learned about daily useful sentences. We have learned some of the questions with their answers. Today in this grammar lecture I'll talk to you about auxiliary verb. We will discuss what is auxiliary verb, what is its definition, and also we will learn some of auxiliary verbs and then we will use these verbs in examples. سلامونه سجاد زده کړې اکاډمۍ ته ښه راغلاست. تیر درس موږ د ورځنۍ ګټورو جملو په هکله بحث کړی و. نن ورځ به موږ بحث کوو په خپله یو نوې ګرامري موضوع چې هغه موږ سره د auxiliary verbs موضوع ده. په دغه موضوع کې به موږ زده کړو auxiliary verb یا کومکي فعل څه ته ویل کیږي، د دې تعریف څه شی دی، همدارنګه بعضي auxiliary verbs کومکي فعلونه به زده کړو، ترڅنګ هغه کومکي فعلونه به بیا په examples یا مثالونو کې استعمال کړو. So let's start with auxiliary verbs. راځو شروع کوو چې auxiliary verbs نه مقصد څه شی دی. auxiliary verbs معنا کومکي فعلونه چې بل نوم یې helping verbs هم دي. auxiliary verbs helping verbs نه مقصد کومکي فعلونه دي. ولې دې ته کومکي فعلونه ویل کیږي؟ په کوم اساس ورته کومکي فعلونه ویل کیږي؟ کومکي فعلونه ورته په دغه خاطر سره ویل کیږي چې دا په جمله کې مرسته کوي ترڅو یو جمله منفي، سوالیه یا مثبته جوړه شي. یعنی کومکي فعلونه auxiliary verbs د جملې حالت بڼه تاسې ته بیانوي چې آیا دا جمله په پریزنټ وخت کې ده یا دا په پاست کې وه یا دا په فیوچر کې ده، یا همدارنګه آیا دلته کوم اوبلیګیشن دی، آیا دلته په جمله کې کوم مجبوریت شته نشته دی، کوم امکان پکې شته نشته دی. نو په دغه اساس باندې auxiliary verbs موږ ته د جملې بڼه ښایي. تعریف وایو چې تعریف څنګه دی د auxiliary verbs؟ Where they are those verbs which help to form tenses. وای دغه auxiliary verbs چې کوم دي موږ سره دا وای داسې فعلونه دي، هغه فعلونه دي کوم چې مرسته کوي ترڅو tenses را جوړ کړي، ترڅو د زمانو بڼه را جوړه کړي. همدارنګه positive، negative and interrogative، او همدارنګه موږ سره مثبته جمله را جوړه کړي، منفي او سوالیه جملې را جوړ کړي په tenses کې. همدارنګه and as well passive voice forms، او همدارنګه د passive voice چې دا یو ګرامري موضوع ده چې په راتلونکي درسونو کې به پې بیا بحث کیږي، او په passive voice شکلونه بڼې را جوړوي موږ ته. یعنی auxiliary verbs tenses کې استعمال لري، همدارنګه موږ سره په positive، negative، interrogative sentences موږ سره را جوړوي، او په passive voice کې استعمال لري. auxiliary verbs یو مکمله موضوع ده، زیات ډولونه لري چې په دغه درس کې یوازې موږ پیژنو چې auxiliary verbs څه ته ویل کیږي. په بڼه ډولونو باندې به راتلونکي درسونو کې بحث کیږي. بیا دا د auxiliary verbs تعریف چې they are those verbs which help to form tenses, positive، negative، interrogative and as well passive voice forms. اوس وایو some of auxiliary verbs are بعضي auxiliary verbs پیژنو چې بعضي auxiliary verbs موږ سره کوم دي. بعضي auxiliary verbs موږ سره do، does، did، is، am، are، will، should، must، being. دا هر یو به موږ پیژنو په tenses کې یا همدارنګه په نورو بخشونو کې به موږ پیژنو. دا راځو د دغه examples ته راځو چې څنګه کولی شو موږ دغه auxiliary verbs په جملو کې استعمال کړو. لومړی دوی تړاو لري په tenses پورې،
یعنی که یو زمانه ستا زده اوسي ته کولی شي چې په هغه زمانه کې بیا auxiliary verbs په نښه کې او پوه شي چې auxiliary verbs څنګه دلته چیرته استعمال کړم څنګه بیا دا منفي ته تغییر کړم څنګه دا سهولیت ته تغییر کړم. Now the first example is I don't waste the time. I don't waste the time. یعنی معنا دا د جملې چې زه وخت نه ضایع کوم. دلته دغه ډونټ چې کوم تاسو ګورئ پس ته ترېنه ویسټ ګورئ ډونټ موږ سره auxiliary verb دی کومکي فعل دی ولې د جمله موږ سره منفي کړې ده منفي جمله ده. ویسټ موږ سره اصلي فعل دی چې کوم ورته په انګلیسي کې مین ورب ورته ویل کیږي. نو ډونټ موږ سره auxiliary verb شو ویسټ موږ سره مین ورب شو. She is not going to school today. She is not going to school today. معنا یې داسې ده چې هغه ښوونځي ته نه ځي نن ورځ. اوس دلته ګورو she is چې کوم دی موږ سره دا هم auxiliary verb دی او going means تلل دا موږ سره main verb دی د جملې چې کوم موږ سره present continuous tense به حال جاری زمانه ده چې دا زمانې به مونږه بیا شروع کوو دې باندې به ځان پوهوو نو تاسې بیا هلته په تفصیلي ډول سره پوهیږئ. Next example is he should come to the party. He should come to the party معنا هغه باید پارټي ته راشي. should پکې موږ سره model auxiliary verb دی یعنی د auxiliary verbs یو ډول دی چې model auxiliary verbs ورته ویل کیږي چې په دې به بیا هم بحث کیږي. نو should موږ سره auxiliary دی پکې come موږ سره main verb دی په جمله کې. Next example دی I will inform them. I will inform them زه به هغوی خبر کړم. will موږ سره auxiliary verb دی simple future tense دی نو will موږ سره auxiliary دی دلته inform چې دی موږ سره main verb دی. نو دا زموږ د نن ورځې درس د auxiliary verb په هکله باندې موږ زده کړه auxiliary verb ته بل کوم نوم اخیستل کیږي همدارنګه د auxiliary verbs تعریف مو زده کړه بعضې auxiliary verbs نومونه مو زده کړه بیا مو هغه auxiliary verbs په جملو کې استعمال کړه. ما عزت الله صافي ته اجازه راکړئ تر بیا ښې شېبې الله پامان.